وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. السلام عليكم زمارونو زما دا واس چاته درسي نو تاسو له په غور سره زما دا خبره وره د دی وخت کې د پی کے 56 د زندو ډیرینا اختر علی خان انټرویو به تاسو وره هغه جی کله چې آزاد الیکشن کو دا هغه نرستو هغه ناس نه دی د دې علاقې ډیر پرجوش خکلی خکلی پروګرامونه وکړل دا علاقې نه ځان خبر کړی دی او مونږ سره مرسته وکړه چې ډیر یو نډر سړی دی باقی زر جماعت اسلامی ډیر مشکورې ما چې داسې یو سړی له دا ټیکټ ورکو خپل ځان سره را جوخ کړو نو زه بیا هم هغې ته خواست کوم چې خب د زړه د خلاص هغې سره پرجوش دا مشن وچلوي او زه اختر علی خان ته دا وایم چې زمونږ دا علاقه ډیره محرومه پاتې ده داسې زمونږ مردان سره لوکل یو خو زمونږ نه ګیس تاو شوی دی په محبو په بالاګړې او په ګړی کپوره کې ګیس بلیږي او زه افسوس دا کوم چې په یو کیلومتر کې مونږ ته ګیس لین دی او زمونږ دا ځنډ کلی د دینه دی عوامو دی خاص کر دی سیاسي خلکو ایشو را کړی ده جمعتونو کې را سره وادي کړی دي او هغې لکه بیا د هغې نه وروسته زمونږ ته پوست نه دی کړی مونږ د ګیس نه محرومه یو نو اختر علی خان ته زه د خپل طرفه د دې کلي د طرفه دا وینا کول او رسول غواړم او دا مې ورته ویلی دي چې انشاءالله تعالی تاسو ته د خدای پاک دا سیټ درکوم او که در یې ونه کوم دا د بره نه فیصلې دي خو انشاءالله تاسو به له خیره سره چې کوم دی نو د دې علاقې دپاره خصوصي د ګیس د ګرانډ دپاره خپل تر حل وسه پورې د پټرولیم وزیره پورې او د اسلام آباد پورې به کوشش کوي او زنډو ته به ګیس راولئ.